او په نورو د نورو بزنس کونسلو په میټینګو کې هم سره ګورو. زمونږ دوبی چمبر چې دلته ده، چون زمونږ دا بزنس کونسلونه چې دي ټول د دوبی چمبر د انډر د لاس لاندې ټول دوی لایسنس راکوي. بیا د مونږ هره میاشت کې دوه ټایمه د بریکفاست وي، د سهار چای د دوبی د چمبر سره وي. ټول چرمینان غواړي هلته د دوبی د چمبر چې کوم چرمین دی هغه ناست وي، ټول چرمینان ورشي د ټولو بزنس کونسلانو څومره ملکونه دي، که یورپ دي، که ایشیا ده، که ګلب دی، څه چې دي. نو هلته هر یو خپل مشکلات بیا د چمبر ته وایي. نو هلته هم سره وینو، میاشت کې دوه ځل ته یو ځل ته خو هلته هم سره وینو. او له هغه نه بعد چې د هر یو چمبر چې کوم د هر یو بزنس کونسل چې کوم پروګرام وي یو بل سره خبرو او سره وینو او خپل مشکلات سره وایي چې دا مشکل زه ستا ملکې لرم، نه دی وایي چې زه یې لرم، زما تجارې لري هلته نو سره حل کوي په هغه خبره سره کوي. څنګه چې افغانستان کې د انویسټمنټ خبره تاسو وکړه، نو زیات تجاران د پاکستان دا خبره هم کوي چې یاره که د انډیا تجاران دي هغوی په افغانستان کې انویسټمنټ کوي نو دوی زیات فیسلټیز هغو ته ورکوي، او پاکستان چې د دوی سره ګاونډ دی په پوله دی نو پاکستانی تجارانو ته زیات فیسلټیز نه ورکوي. دې خبره کې څومره یاره دا خبره خو زه فکر کوم چوره به غلطه وي څوک دا خبره کوي. د مونږ کوم د خارجیانو دپاره چې کوم قانون جوړ شوی ده هغه د ټولو دپاره ده، هغه که یو پاکستانی راځي او که یو ترکی راځي که یو یورپن راځي او که انډیان راځي، دا زه فکر کوم دا به چا غلط معلومات ترلاسه کړي. او مونږ علاوه زه بالکل تاسو ته درکم په لاس باندې، هغه تاسې په آینده وخت کې چې مونږ او تاسې دغه لرو زه به ټول درته تشریح کړم چې څه شی دي. هغه زمونږ چې هغه ویبسایټ ته هم دي خارجي سرمایه ګذارانو دپاره چې هغه ویبسایټ ته لاړ شي د ایسیا درته لیکلي دي چې دغه دغه فرموله ده زمونږ دغه دغه دی. زه فکر نه کوم چې هغه د هر ملک دپاره ځان ته وي، د ټولو ملکونو دپاره یو شی دی. او زیات مرسته خو مونږ ما مخکې هم درته ویلو چې مونږ او تاسې د یوې ژبې خلک یو، که لر دي او که بر دي، ټول یو پښتانه دي. دوی دپاره مونږ زیات کوشش کوو چې راشي هلته کارو. حاجی دا راته ووایه چې د افغان بزنس کونسل کې ستاسو سره خو افغانان کاروباران تجارت چې دا به رجسټر وي، نو اسې څومره تعداد دی د افغانانو کاروباري خلکو په یو ای کې چې هغوی دلته کاروبارونه دي او هغه شریکې جوړې کړي دي دی، او مطلب چې افغانانو به څومره سیانداتن سرمایه کاري په یو ای کې کړي؟ زمونږ خو دلته غونډ څومره افغانان چې په یو ای کې دي زه فکر کوم که کاریګر دي او که تجاران دي ټول په حدود د یو لک پنځوس زرو کې دي ټول افغانان چې په امارات کې ژوند کوي. او کوم چې د مونږ هغه پاخه شرکتونه دي لکه پاخه کمپنیانې چې کومې دي هغه مونږ دلته لرو اته سوه شپېته داسې کمپنۍ لرو چې هغه دلته په یو کې هغه په دې کې واړه کاروبارونه مونږ نه دي راوستي. او په دې په دغه اته سوه شپېتو کې بیا یو سلو پنځه پنځوس هغسې کمپنۍ لرو چې په په څلوېښتو پنځوسو ملکو کې دوی کاروبار لري، نه تنها په یو ای کې، په څلوېښتو پنځوسو ملکو کې هغوی کار کوي، او نه د اوس نه د شلو پنځه ویشتو کلو نه. او سرمایه ګذاري داسې ده چې د افغانستان پنځه اتیا پرسنټ یعنې پچاسي پرسنټ پنځه اتیا پرسنټ ایټي فایو پرسنټ د مونږ سرمایه داران چې کوم دي د افغانستان هغه په دوبۍ کې ژوند کوي، د اوس نه نه د شلو کلو نه. مرکز یې دلته ده، نور کار په افغانستان کې هم کوي، په پاکستان کې هم کوي، په یورپ کې هم کوي. او د مونږ ټوټل انویسټ چې ده سرمایه ګذاري په یو ای کې چې ده لس میلیارده ډالره ده، لس بلیونه، لس میلیونه ډالره، بلیونه، میلیونه، بلیونه، دس بلیونه چې مونږ میلیارد ورته وایي په پښتو کې. مونږ ټول ټوټل سرمایه چې دلته کوم انویسټ شوی ده دومره دی. جی خو او قدرمند کتونکو یو لنډه شاندمه اخلو او پروگرام مخم پای ته رسی، خو د حاجی صاحب نو بلګ نور معلومات اخلو زموږ سره اوسه ډیر زر واپس راځو. ګران او قدرمند کتونکو پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی ویم، زموږ سره ناستې حاجي عبیدالله صادر خیل صاحب چې دوی د افغان بزنس کونسل چیرمن دی. حاجي صاحب دا راته ووایه چې دلته یو ای کې که موږ وګورو نو پاکستاني بینکونه شته دی، مختلف بینکونه چې هغه دلته ستاسو د افغانستان هم ډېر ښه ښه بینکونه دي او ډېر مشهور دي،
نو هغوی داسې د ملک نه بهر د برانچونو د شاخونو سره اراده نه لري، لکه پاکستان کې تاسو کابل بینک هم ډېر مشهور دی. پاکستان کې ډېر خلک داسې چې هغوی هلته انویسټمنټ کول غوښتل، د هغې سکیمونو نه یې فایده اخیستل غوښتل، خو هغه ونه شو که نه. نو پاکستان کې یا په یو کې داسې ستاسو کوم مالیاتي ادارې دي هغه د برانچونو کولو خلصو اراده لري؟ زمونږ خو د افغانستان چې کوم قانون دی، کومه لایه دی، هغه یو بینک چې درې کاله په خپل ملک کې کار نه وي کړی، هغه ته اجازت نه ورکوي چې هغه بهر خپلې څانګې پرانیسي. درې کاله به په خپل ملک کې پوره کوي، پس د هغه نه به بیا دایزي بهر ته. نو زمونږ خو دا ټول بانکونه نوي دي، د چا درې کاله شوي اوس، د چا اوس دره څلورم روان دی، د چا نو. په دغه لحاظ باندې اوس په آینده کې زمونږ چې په دغه دیارلسم د می کوم کانفرانس په اسلام آباد کې چې زمونږ ولسمشر کرزي صاحب هم په کې اشتراک کړی و، او مونږ بیا مونږ هم ورسره تللي وو په هغه وفد کې اسلام آباد ته. د مونږ بیا ځان ته د تجارانو چې د پاکستان د چمبر سره او د پاکستان د انویسټمنټ ادارې سره کوم کانفرانس لرو په ګډه، نو هغوی مونږ ته دا اطمینان راکړو چې تاسې مونږ ته نه ورته ویل چې مونږ بعضې بانکونه غواړي چې خپل برانچونه له خپلې څانګې په پاکستان کې پرانیزي. بیا هغوی ویل چې مونږ دې ته ډېر خوشحالیږو، ولې چې پاکستاني بانکونه اوس څلور بانکه دي مونږ په افغانستان کې خپلې څانګې او برانچونه لري، لکه نیشنل بانک شو، حبیب بانک شو، الفلا شو، او دغسې نور بانکونه دي. د ټولو ملکو بانکونه برانچونه راغلي دي مونږ په افغانستان کې اوس کار کوي. نو دوی نه هم دغه خواهش وکړو، دوی ویل چې زمونږ له خوا پاکستاني اړخ وویل چې مونږ ته کوم مشکل نشته، او مونږ به ټولې همکاري ته در سره آماده یو چې تاسې راشئ خپل دغه خلاص کړي. او نو اوس په دې روان کال کې زمونږ کوشش دا دی چې زمونږ بانکونه چې کوم خصوصي بانکونه دي، شخصي بانکونه دي، هغه خپلې څانګې په خارج کې پرانیزي، او دې ته تیار دي انشاءالله په لنډو وختو کې به دوی خپلې څانګې په ټولو ملکو کې خلاصي. حاجی صاحب، دا تپوس پوکما خیبر ټلویژن زمونږ او ستاسو د ټولو پښتنو د شریک یو چینل دی، او زمونږ د ټولو پښتنو آواز ټولې نړۍ ته رسوي. ما اورېدلي وو چې ولس مشر چې کرزی صاحب، هغه ته چې ټایم ملاویږي نو هغه خیبر ټلویژن ګوري. خیبر ټلویژن خو یو د ټولو پښتنو لومړی ټلویژن دی. په ډېر سخت حالاتو کې او ډېر ښه انټرویوګانې او ډېرې ښې مرکې کېدي مونږ له پښتنو سره، او ولسمشر خو هم ګوري ټول په افغانستان کې. داسې زه فکر کوم داسې څوک نشته چې خیبر تلویزیون نه ګوري چې هغه په پښتو ژبه پوهېږي، ولې چې په ټولو ولایتو کې زمونږ چې چېرته پښتانه دي هغه خیبر ګوري. خیبر ډېر ښه پروګرامونه لري، او خیبر مونږ داسې نه بولو چې دا پاکستانی تلویزیون دی، مونږ وایو دا د پښتنو دی، د پښتنو چینل دی، او پښتانه هر څه د ټول پروګرامونه دي. مونږ هغه دود و خواسو د پښتنو چې څنګه کلچر دی، څه رقم ژوند دی، هغه را ژوندی کوو او هغسې خپرونې کوي. نو د ما خپله د خلکو نه د ټولو نه دغه توقع ده، خاصتا د مونږ د تجارانو ورونو نه چې د خیبر تلویزیون سره مونږ تر اخره پورې خپله همکاري وکړو، ولې چې در از اوس په دې باندې ډېر خوشحاله یم چې خیبر تلویزیون خپله یو ستوډیو خپل دفتر په کابل کې پرانیزو. بالکل، کابل کې. او زمونږ دا توقع ده چې افغانستان څلور دېرش صوبې دی چې په ټولو ولایتو د افغانستان کې خیبر تلویزیون دفتر وي، او له هغه ځای نه خپل پروګرام خپروي، او مرکې له خلکو سره کوي، او د افغانستان په مشکلاتو خبرې وکړي، د پاکستان یې وکړي، او خلک تشویق کړي دې ته چې زمونږ له خپل ګاونډي ټولو ملکونو سره روابط ښه شي، او افغانستان ته داسې ښه ښه پروګرامونه خواره کړي چې افغانستان له هغه نه د افغانستان خلک ګټه واخلي. ډېره مننه حاجي صاحب، خبرې نورې هم ډېرې ښه دي، او ستاسو خبرو نه به زموږ کتونکي خوند اخلي. او پروګرام وخت پای ته رسي، زه غواړم چې د پروګرام په دې آخري برخه کې تاسو هغه کاروباري خلک، تجاران کم چې د پاکستان سره تعلق ساتي او د افغانستان سره، دوی ته یو داسې پیغام ورکړئ چې دوی په دواړو هیوادونو کې، پاکستان تجاران ځي افغانستان کې سرمایه کار کوي، او افغانستان ورځي پاکستان کې، چې زمونږ چې کوم زوړ کلتور و، زمونږ هغه ورولي وه چې هغه بیا را ژوندی شي.
زم چې په دې حق لور تاسو یو پیغام ورکړي د منګه د ما د افغاني تجارانو نورونه ولو کغه په اماراتو کې وي که په افغانستان کې وي د ما توقع لټولنه دا ده چې دوی د هغه پاکستانی تجاران چې په اماراتو کې دي که په پاکستان کې دي او که په هر ملک کې دي د یو نوم دغه دعوت ورکوم چې راشي په افغانستان کې کار وکړي او افغانی تجارانو ته دغه وایم په نمایندګي د ټولو هغه تجارانو چې په اماراتو کې دي چې راشي او هغو ته دعوت ورکړي چې په ګډه سره کینی کار وکړي افغانستان او پاکستان خاصتاً صوبه سرحد پښتانه چې کوم دي هغه یو مثال د نوک او ری لري نوک او ری هیڅکله نه سره بیلېږي که موږ او تاسې هر څوک هم سره بیل کي سره بیلېدو نه لرو او موږ او تاسې باید راشو لکه موږ چې څنګه د تاسې په ملک کې کار کوو تاسې راشئ باید دلته وکړي په افغانستان کې او د افغانستان خلک لاړ شي هلته د دې موږ او تګ و راتګ او د موږ او تاسې په منځ کې تجارت دغه به د موږ ملک ته د تاسې ملک ته د موږ ملک ته امن هم راوړي خوشحالي به هم راوړي او ګټه به هم راوړي بلکل جی او د ما په اخره کې د خیبر تلویزیون نه ډېره مننه کوم چې هر وخت د تجار او د پښتنو او د افغانانو او د هغو پښتنو چې په پاکستان کې دي په خدمت کې ده او د ټولو نه بیا هم دا د ټولو خپلو تجارانو نه چې موږ په دا اماراتو کې ژوند کوي ټولو نه زما هم دا خواهش ده چې تلویزیون سره خپل همکاري وکړي او خپل اعلانات هغه تجارتي اعلانات